فیلسوف ته زوی راغی، ورته ویل پلار زموږ ژوند څومره ارزښت لري. پلار یې له ځان سره ایښې د الماسو ډبره ورکړه، ورته ویل دا به د ښار پلاني واټته ویسې وبدرېږي. که چا تپوس وکړ چې په څو د ته به خاص دوه ګوتې پورته کوي نور به څه نه وایې. ماشوم همداسې وکړل، لاړ د ښار په واټ کې ولاړ و چې ښځه راله، تپوس یې وکړ چې وراره ډبره په څو ده. ده خاص دوه ګوتې پورته کړې. ښځې وویل په دوه ډالره بس رایې که، زه به یې د خپل پالیس په کونج کې کیږدم. ماشوم بیرته پلار ته راغی او کیسه یې ورته وکړه. پلار یې بیرته ډبره ورکړه، ورته ویل دا ځل به لاړ سې موزیم ته، په تللې لار کې به ودرېږي. که چا یې تپوس وکړ بیا به هم دوه ګوتې پورته کوي بل به څه نه وایې. هلک موزیم ته په تللې لار ولاړ و چې یو سړی له موزیم را ووت، په ډبره یې پام سو، ورته ویل چې دا کاڼی په څو دی. هلک بیا دوه ګوتې پورته کړې. سړی وویل په دوه سوه ډالر بس ما شو. ماشوم بیرته پلار ته راغی، ورته ویل چې پلاره دا ځل خو یې له ما نه ډبره په دوه سوه ډالره وغوښته. پلار یې وویل زویه حوصله به نه بایلې، دا ځل به ځې په ښار کې به د جیو لري دوکان ته ننوځې او ډبره به لاس کې نیسې. که تپوس چا وکړ بیا به هم دوه ګوتې پورته کوي. هلک همداسې وکړل. چې کله د جیو لري په دوکان ورننووت، ډبره یې داسې په لاس کې ونیوله. د لرغونپوه یا داسې کس چې په سرو سپینو زرو پوهېده ورباندې پام شو او ورته ویل چې وو ماشومه، دا څومره قیمتي ډبره درسره ده، دا په څو ده؟ هلک بیا دوه ګوتې پورته کړې. سړی وویل په دوه لکه ډالره بس ما سوه، خو پښیماني به پکې نه وي. د فیلسوف زوی په منډه منډه راغی، پلار ته کیسه وکړه. پلار یې ورته ویل زویه اوس به پوه سوی وې چې زموږ ژوند څومره ارزښت لري، یا زموږ ژوند څه ارزښت لري. هیچا هم درته ونه ویل چې دا ډبره دې له کومه راوړې، بلکې د خپل ګمان او فکر له مخې ورته ارزښت وټاکه. دا ډول زموږ په هکله هم څوک نه وایي چې موږ څوک یو، چیرته زیږیدلی یو، له رنګه څنګه یو، ځواني باندې ټیټ او کجګ یو. خو ارزښت مو په دې ټاکل کیږي چې موږ چیرته او د چا سره اوسیږو. که له داسې خلکو سره ناسته ولاړه لرو چې زموږ د ژوند ارزښت دوه ډالره بولي، یا خپله فکر کوو چې د ژوند ارزښت مو دوه ډالره دی، نو دا زموږ ګناه ده. ځکه په خپلو هڅو مو د خپل وجود تر الماسو ځان رسولی شو، او د ځان لپاره مو دوه لکه ډالر یا تر هغه ډیر زیات ارزښت ټاکلی سه. بیا یې بچی باندې لاس را تیر کړ، ورته ویې ویل زویه، له داسې خلکو سره وخت تیروه چې ورځ تر بلې دې پوهه او وړتیا زیاته شي، او د خپل وجود تر الماسو ځان ورسوي. ارزښت دې دوه لکه ډالر یا تر هغه زیات وګڼي.